کی پات کیږي او د پولیس رات رونا په دنیا کې په شو عملو پیدا کیږي باغه حدیث شریف کې چې امام بخاری او امام مسلم یې د رسول صلی الله علیه و آله وسلم څخه روایت کوي رسول علیه الصلاۃ والسلام دغه پولیس رات حال او عجب شکل په تفصیل راته بیانوي کم وخت چې د رسول صلی الله علیه و آله وسلم څخه پوښتنه وسوه اول یا رسول الله پولیس رات چې شې دي رسول علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل زائد هلاك زائد شویدلو او لویدلو دی پر هغه کجه تیره اسپنی ولار دی یعنی کجه تیره د اسپنو چنگکان دی او دا چنگکان دا تیره تیره زوزان لري لکه د نن ورځې خاردار سیمان رسول علیه الصلاۃ والسلام نور هم فرمایي چې پر دغه پله مؤمن مسلمان داسې تیریږي لکه د سترګو رپ او یا لکه برېښنا او یا لکه باد او یا لکه پر هغه شو اسانو چې سپاروي بعضې داسې کسان دي چې تر دغه تیرو اوسپنو چنګکانو او زوزانو صحي سالم تیریږي ورونو او دا تیرېده یې په هغه نور او روښنایي دي چې الله جل جلاله ورکړې ده رسول علیه الصلاة والسلام نور هم فرمایي چې بعضې کسان تیریږي خو زخمي سوي وي یعنی بعضی کسان سچ تیریږي مگر په دغه تیرېدو مگر دغه د تیرېدو په وخت کې په هغه تیرو اوسپنو زخمي سوي وي او بعضی کسان بیا د جهنم په اور کې لویږي رسول علیه الصلاة والسلام نور هم فرمایي چې بعضی آخري نفر په کشولو کشول کیږي یعنی هغه نفر نور طاقت نه لري چې لار دې پسې پوره کړي نو یې کشوي چې پاته لار پای ته ورسوي رسول علیه الصلاة والسلام نور هم فرمایي چې زه تاسې په حق خبروم او تاسې ته به په دغه ورځ معلومه سي چې څوک مؤمن دی او کم څوک چې په دغه ورځ نجات پیدا کړي یعنی تر پولې صراط تیر سي بیا به دعا کوي او وایي به ای زموږ ربه هغه زموږ ورونه هغه چې زموږ سره یې لمونځونه کول او زموږ سره یې روژې نیولې او زموږ سره یې نیک عمل کاوه یعنی هغه مسلمانان چې تر پولیس رات تیر سي او اوس و جنت ته داخليږي د هغه نور و هغه نور مسلمانانو ته به دعا کوي هغه مسلمانانو ته چې د دوی سره په مسلمانی او نیک عمل کې شامل او شریک و خو اوس په جهنم کې ولوېده او راتیر نسوه په دغه حدیث شریف کې دا دلیل موجود دی چې مسلمان هم جهنم ته داخليږي کې ګناهونه ډیر سوه دلمنسکون کې مسلمان که ګناهونه ډیر سوه هغه هم جهنم ته داخليږي ولی چې هغه تیر سوي مؤمنان دعا ورته کوي او وایي دا هغه کسان دي چې زموږ سره یې لمونځ روژه او نیک عمل کاوه مګر اوس په جهنم کې ولوېده دلته نو د الله جل جلاله رحمت او مهرباني راسي او ورته وایي ولاړ سي د هر چا په زړه کې کوم یو مثقال ایمان پیدا کړي راوې باسي حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها د رسول صلی الله علیه و آله وسلم څخه د قیامت د حالاتو پوښتنه کول او دا رضی الله تعالی عنها وایي چې اور مې را په یاد کړي او ومې ژړل ورونو دا د مسلمان د پاره سنت دی څوک چې د قیامت د ورځې حالات اوري یا فکر پکښې وهي باید زړه یې نرم سي او تر سترګو یې اوښکې راتوی سي الله جل جلاله مجھے د هغه زړو د حاله څخه وساتي چې د قبر حشر قیامت او اور خبرې اوري نبی ریږي او نه د سترګو څخه اوښکې را بهیږي نو حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وایي اور مې را په یاد کړي او ومې ژړل رسول علیه الصلاة والسلام پوښتنه راڅخه وکړه چې څه شی دې ژړوي وای ما ورته وویل اور مې را په یاد کړي ومې ژړل او د رسول علیه الصلاة والسلام څخه یې پوښتنه وکړه آیا په ورځ د قیامت تاسې خپل اهل در په یادوي یعنی د قیامت په ورځ چې دغه د بیرې او خوف حالات وي تاسې خپل اهل در په یادوي ورونو د قیامت په ورځ چې هر سړی په دغه حولناک حالاتو مشغول وي آیا د هغه خپله ښځه مور او پلار اولادونه او ورونه ور په یادیږي رسول علیه الصلاة والسلام وفرمایل په درو ځایو کې د هیچا هیڅوک نور په یادیږي یو د ترازو سره تر څو چې دا ورته معلومه سي چې نیکۍ یې درنیږي که سپکیږي بل په هغه وخت کې چې عمل نامې راوالوزي تر څو چې دا ورته معلومه سي چې عمل نامه یې په راسته لاس کې لویږي که په چپه لاس کې او بل د پولیس رات سره
کم وخت چې سربیره پر جهنم دا پل کښېښول سي چې آیا تیرېدای سم که یا په دغه درو ځایو کې د هیچا هیڅوک نور په یادېږي. اوس نو پر دغه پل صراط د خلقو تیرېدل شروع کېږي، او اول هغه څوک چې پر دا پله تیریږي هغه سردار کونین سید البشر خاتم الانبیاء محمد صلی الله علیه و آله و سلم دی، او د سترګو پر رب کې تیریږي. یعنی یو د سترګو در پیدو په اندازه دغون د وخت اخلی دا د ده علیه صلوات و سلام تیریدل، دا د ده صلی الله علیه و آله و سلم د پاره شرف او عزت دی، او د ده علیه صلوات و سلام هغه لوړه درجه او مقام دی. او بیا انبیاتی ریجی، بیا صدیقین او شهداتی ریجی، بیا نور مومنان پر مختلف حالاتو تی ریجی، چوک تیز، چوک دیر تیز، چوک قرار، او حتی بعضی پتکی دلو او کشولو تی ریجی. بیا نو کفار، منافقین او پاجران رازی، خو هغه نسی تیره دلائی، هغه دا اور چنگکانی نسی او دا جهنم پا اور که اچوی، العیاذ بالله. محترم اوریدونکو، د دوژخ او د دوژخانو حالات به په راتلونکې اووم نمبر پتکی د آخري سفر درته بیان کو ان شاء الله تعالی. اوس خو خبره و دې ځای ته ورسېدل چې د پو